دارمیز دے ادھر وقت تا سو گورے ای ای دیو سم سلون تے بوزو او ٹک گورا دا ہا ٹک لانے دے سے لانے دے سے لانے دے سے ٹک لانے دے سے سفر کا سفر کا گورا دا ہا ڈاری کوس بدل سی تم کو تم کو تم کو وے دن سے جوڑ سی دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دے ٹول بہ ٹک ٹاک یا وہ خوبم خطیر گی دے انی ویلاک سرستا سو پہ خدمت کی حاضر یم نو راجا چنن ویلاک شروع دے دکاندار ماما ماما ازمان کشر دے دما تے 1675 روپے دی اس کا دور کو مولا کہ دن اخلاص ہم پرس میں دوس مر سے مار ادی بیا ما بزگر زی مار 1600 نے کہہ رکھا ہے نو بیا زما سرستا دمرا پیسے در کو مہا بس ہو ویڈیو میں لوگ رہا ستانہ سنم نے زنگا ولاگ گو رہا تھا سو زنگا دا مر گر رہنے دے ادس رزر دیر وقت پاس ملاقات زمان ہو شو پا یو کلی کی لگا سا دے نہیں نما دے مانی نی دا ولی دے روپای گھٹی میں مر دان سا رخ پل روی دے بخ پل روڑی کاری تا ہو سرانو نن زمون سپیشل ملمر اغله ده مونګلو ستروټه پروگرام کړه ده روټه بخرو یو غدا ملمر ده ماشاءالله السلام علیکم زه سره لم استودیو ته او برای دې چې بار سوک سوک تي او ناراضه السلام علیکم اخر لګا څنګه چللې ورنډي نن څنګه بای زونګ د بونیر سپیشل بریانی مشهوره ماشاءاللہ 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 سپیڈ وار کا مرگر سپیڈ وار کے سپیڈ وار کا مرگر نہ کنا زو ویڈیو کو زو ویڈیو کو ماشاءاللہ ٹولا پینڈا ناس ترا پر پینڈا کی ڈیر برکت یہ لگا شریک مان روٹا خرا اوس روٹا خرو روٹا نہ پس پگ گپ شپ لگو روٹا مو کھڑلا اوس را لچے ازون میل مو دشو بھائی بجلی نن بیا نشتہ دے نور کلا پشان ڈیر زیادہ سخت گرمی دا شکر الحمدللہ دا پنکچ سٹارٹ شیشے نہ برا سولر سسٹم نہ او دومرا ور خطا ہے گرمی نہ کنا دلتے بزون پے د پاس چت دلتے چکل اے سی نہیں کولا کنا ڈیر جاتا گرمی نو بس دے پنکے تا مرگری گڑ وڑ نہ استی ور خطا گڑ وڑ گڑ وڑ اور دے دے مرگری دے دار امیز دے ادھر وقت تا سو گورے ای ای دے وسم سلون تا بوزو او گورا دا ہا ٹک لانے دے سے لانے دے سے لانے دے سے لانے دے سے سفر کا سفر کا گورا دا ہا ڈاری کوس پتہ سی تم کو تم کو تم کو وے دن سے جوڑ سی دی وے وقتی چم ماجگر غری سے ٹک کا کنا نو ماجگر ٹیم وقتی ماجگر واما اوس موستان ٹیم دے نہ ما موستان ودی دو او دا ہی دے جوڑ سی وے دے تین چنا زنا جال کم دا زان لینم کی خو چنچنے زان لوی جالا جوڑا کرے دے بھائی بڑے ٹیم کی بیلی نشتا او شپے لس بجی دی دا دا نیو پیس لگے دلے دے دا پوری مخامخ ہی نیتا سوے مخامخ پغار مانے اور لگے دلے دے دا مخام نا دا نن دے اسو خبری ہو چی سار زکلا پاسے دم گنا نو ما دا چاویل چی پی یوٹیوب مانے ٹیکس لگی بیا ما چې کله معلوماتو کړو نو هغه دې چې کړې د حکومت وچې په ټیکس نه لګو 30% ټیکس لګاو 30% چې مطلب تاسو $100 راځي نو تاسو به لګو 70 30 بته د غلا ورکې پاکستان حکومت ورکړي چې یو ایس ټیکس دودا دی بس تاسو راځي جو $40-50 بته تل کې راځي نو ډیر زیاده نه جایز و ټیکس پکار دی حکم پکار دی دومره نه دویم له خبرو به موږ رمیز به اختواړه کړو او دریم خبره دا وشو چې غرور او غسو سلرم خبر دا وشو زمور ته ماشه لاړم او زه خپل ویلا خدمو موستان ټایم نه وخت لز بجی دی او بیلی نشتا نارنا مڼا چې تاسو نه یو پی ایس ته 24 غنټو کې 3 غنټي بیلی نو یو پی ایس پر سړک شي او سولر سیستم ته ما کړه خره گزاره کوي نو خپل ویلا به زه خدمو امید دا ولا بس تاسو خوښ شي ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ ځان خیال ساتئ الله فرمان